بیا محتاجانو قسمه قسمی. نو الله جل جلاله فرمای چې هر قسم محتاج ورته راشي دا غاغه حاجت پوره کوي. الله فرمای و یطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا. کمسکین و تراشی فقیر و تراشی دا طعام اغت ورکی که یا یتیم و تراشی بی آسره دی پلار نشتا اغا یتیم لدا طعام ورکی و اسیرا یو قیدی دی غزان لگت نشی کولی خوراک نشی پیدا کولی اغلی ورکی قیدی دی ورکی کافر وی او که مسلمان وی کافر لا زکات نشی ورکولی فرض صدقه نشی ورکولی نفلی غلم ورکولی شی یا محتاج دی وراغی و تا تا ادری دو ولور الله رب العزت فرمایی چه دغ یتیم و فقیر و مسکن او قیدی تا کل تعام ورکی ندام ورسروی انما نطعمکم لوجه اللہ دا تعام چه تال در کوم احسان در باند نخیجو ما ریاکاری نکو ما چا تزان خودل نقوارم لوجه اللہ بلکہ دا اللہ رب العزت دا خاطر در کوم دا اللہ رب العزت در ازاد پار در کوم لا نرید منکم جزاء ولا شکورا اللہ فرمائی ورطوئی ندر نبدل غوارم دا بدلی تمامیم در ننشتا چگئی نن ما تت محتاج راغلی ما در سر امدادو کو سباب زتا تا محتاج درزم دا تم بکون چتو ما سر امداد کے نا دا بدلی پتا میں ندر کو ولا شکورا او ندا تعام دید پارا در کوم چی زد دی خبر خواہش کوم چی زما سوک شکریہ دا کی نو دا شکریی دا ادا کول پتم ام ندر کوم دا بدلی پتم ام ندر کوم در کوم یہ خالص دا اللہ رب العزت دا رضا و دا اللہ رب العزت دا خوشحالون دا پارا زمارنو دا آیت کریمہ چکلپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم با دنیا ذری دو بلکہ دا گن آیتو نا دی نو دا یو واقعی پا نتیجہ کی دا آیتو نا پا حضور علیہ السلام نا دی دا جناب رسول اللہ علیہ السلام حسنین دا اللہ دا پیغمبر مبارک نوسی حضرت حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیمارو مور او پلارے حضرت علی کرم اللہ وجہ و فاطمی رضی اللہ تعالیٰ عنہا نظر امن لو چکا اللہ دا مندہ بچی جوڑ شو بیماری ختم شوا منگ دوار اپا درے درے روجے استا در ازاد اپا رونی سو در روجو نظر اونی روجے اونی ولا خذ خاون دوار روجو اونی ولا پیشمنی او پیشمنی در سشیو تشیو بیوس کلی در خوراک سشیم نو حضرت علی کرم اللہ تعالی و جہود اور عزی پا وقت کی رو جب اخلی باندی لارلو یو یہودی دیداغ شمحن نامدا اگا یہودی تیوی داغ کاروبار دا وڑے ہو داغین تار جوڑو لو کپڑے جوڑو لو
کته وړې شل غواړي نو مال راکا زما بيبي د محمد رسول الله عليه السلام خوګه بچې به وري شي داغه پای وس کته مال څه شي راکا فیصله وشو وړې ورکړه او مزدوری توی شد اغه درې سوا سوا یو پیمانه ده نن سوا خو مونږه سیر دی او کیلو دی وغیرہ وغیرہ هغه وخت کې پیمانه وي دا یو پیمانه ده لکه څنګه چې مونږ تاسو ته اکثر د پاره چې مسله بیانو د فطرانې باره کې یا روجه چا خولوی دا اغه دا کفاره بارکی نو مونږ باید نصف سا دے نصف سا چې دے دا 2 کیلو دے او پورا سا چې دے نو دا 3 کیلو دے پدری سا باندې فیصلو شو حضرت فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ چې کله دا اغه وړه نا درې مې ثور شلا اغا یهودی نے دا غید اجرت مطالبہ اکڑا غور لیو سوا یو سوا دانی ہے ورکنے او سشی دی اربشی دی اربشی بتا تو چا خوڑل نی یقین منشتو کچا خوڑلی نو پتا بورت لگی چی دا اربش خوڑل سنگ دی آسان کار ندی مونگا خو اللہ میرا بانی را سرا کئی غنم خرو اگر جوارم چې خورن هغه د مجبورۍ نه خور هغه شوق وی هغه شوق د وجه نه خور کني غنم خورو بیا په غنم کې مدا کوشش کوو چې معده دی وی او فین دی وی او دادی وی او دادی وی اوربشه د اوربشو اوړه د اغه روټه خوړل او د اغه تیرول د ډیر ګران کار نه هغه سړی پال کې تیریږي نه حضرت فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ چکلا دغه درې مې ثور شلا یو سوا اور بش ور لغ يهودي ور کړلې هغه ور کړل دا هغه نه روټه پخ ما خام افطاری کړي دا هغه نه چې روټه پخې کړې کله چې افطار ته کې ناستل دسترخوان ولګولو حضرت علی کرم اللہ وجو نوڑا واغشتا نوڑا لاخلیت دن نکڑی ندا چه دروازه کی آواز شو اید محمد الرسول اللہ علیہ الصلات والسلام اہل عیالا زیو مسکن او فقیر ما زما د خوراک سے نشتا مال د خوراک انتظامو کے مال سراکے حضرت علی کرم اللہ وجہ حضرت فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ ورته فرمایل دغه فقیر له ورکا روټه غلو په وو باندې افطاری شربتم نشتا نه رو حفظشتا او نه کوم دې جام شیرین نشتا او بدی او وو باندې افطاری بیا چې کله پېشمنی کوي بیا په اوبو باندې استاد سب وای چې دا دونه گزارې څنګه کوله الله رب العزت دا غیب و مزاج کې صبر استقامت او گزارې خو دیو زمونږ خو چې یو خوراک اخوا دی خواوی نو بیا را باندې بالکل دا سویل کا اسمان چې را باندې را غورځيږي هغه گزارو په سباله چې بیا کې نافتل درې مې سا وړې رښلې وا د اغه چې کم اجرتو یو سواق وربش اغه بیا ورکړل بیا دا اغه روټه پخ کله چې روټه تکې نافتل دروازه کې بیا आवाज شو اواز او شو چې یو یتیم بچی ما زما ز خوراک درک نه لګیږي زما سو نگهبان او نگران او زما لاس اوچتولو والا سوک نشتا مال روټه راکه
بیا یو بل تو کت اگر اٹھے اگر ڈبر افطاری بیا پوگو بل درے مشپم دگا سے چپ درے مورت بانے بیا رو چپ اخلی کل دی افطاری تک ناستل نیو قیدی راہ گئی اگر سوال ہو کر اگر اٹھے بیا کا قیدی لو حضرت علی کرم اللہ وجہ چکھل دری رو جی پورا شلی بچو تالا رب العزت صحت ور کڑو نظر یہ پورا کر لو نظر دیتے ہوئی چ سکار دی بھی او تو یا اللہ کا زما دا کار اوشو نو زبدارو جی او ساتم یا اللہ زبدا سے صدق ورکم یا اللہ زب چیلے زب حکم زب گڑ زب حکم خو پنم دا اللہ بے زب حکم نہ بے دا پیر بابا پنم زب حکے ہو نہ بے دا شیخ جنید بابا پنم زب حکے ہیں اللہ دا پارا نظر دا اللہ حق دے اللہ نہ بغیر دا بل چا پنم باندھے نظر منل ناجائز دی. حضرت علی کرم اللہ وجہ جناب رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام تور غدا قصے ورتا بیان کرا رسول اللہ علیہ السلام ورتا فرمائل علی ستاس تکلیف تچ زگورم زماز رخوا کی گی زچ ورش لگ فاطمہ مگورما لگ اخبر بچے فاطمہ حضور چلاڑا گا پا مانزو علاڑا دا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا اغی دا اولک دا وجن کم کیفیت چو اغی محسوس کرو دا اللہ پیغمبر خفش ہو جناب رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام باندھے دغ وقت کے دا قرآن پاک دا آیتن نازل شو ویطعمون الطعام علی حبه مسکینا رمبے اور رضبانی مسکین و فقیر تا طعام ورکڑا خوش خبری ورتب اور بولا چستاس و عمل اللہ رب العزت دا سے مقبول شو چھے قرآن پاک ستاس و دا عمل پا وجبانے اللہ رب العزت نازل کما بانے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا دوے مورد بانے یتیم تور کرو وَأَسِيرًا اور درے مورد بانے قیدی تور کرو نو اللہ رب العزت دا اغی اغا قربانے تاو قاتل او کم عمل چے دا رب ذوالجلال دا رضا دا پارا کرو اگر عمل اللہ پاک دا سے مقبول او منظور شو چھو حضور علیہ الصلوۃ والسلام بانی دا آیتنا اللہ پاک نازل کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اغیت خوشخبری ورکنا عرض مادہ کو اللہ رب العزت چھے چال مال ورکڑی وی دولت ورکڑی وی وسیع وی او بل مسلمان دے بل انسان دے اغا پا تکلیف کے دے مصیبت کے دے نو دے با یواز دا خپل راحت خیال نکی دا بل دا راحت خیال بمکی یواز دا خپل ذان فکر با نکی دا بل فکر با امکی او چھ دے دا اللہ رب العزت فکرو کی دا دا اللہ دا بل فکرو کی نو اللہ رب العزت بنا دا پا غا نعمت کے دا تا اضافو گی ان شکر تم لازیدن نکو اللہ پاک سوک دا اگر شکر ادا کیو دا شکر پا نتیجہ کی اگر دا بل سرا امداد او تعاون کی اللہ پاک اگر تا خپل نعمت کے اضافہ کی نگورا اللہ رب العزت ور سر سوک قرآن پاک نازل کو دا اغیب خوش آلے کی او مسکین تا ورک لکوا او آغا شیچ اگر تا خپل محتاج دیا غیور کو خپل خوخ دے اغی ورت ورکو قرآن پاک فرمائی لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون
تاسو به تر هغې پورې ثواب حاصل نه کړئ تر کومې پورې چې د الله رب العزت د رضا دپاره هغه شی خرچ کړئ چې کوم شی دې په خپله باندې خوښ وي. چې کوم شی دې خپله خوښ وي مونږ به داسې وو چې کوم شی په خپله خوښ وي هغه دې بل نه ورکوو. یقین خو مې نه دی یوازې تاسو داسې نه یې سب داسې کمزور یم. دا ډېر ګران کار دی. جامع د خدای په نامه باندې هغه ورکو چې ښه چړي ته نه جوړې شي او زه یې د اغوستو باندې شرمېږم نو بل لی ورکو. روټۍ چې ورکو فقیر له نو که سړه روټۍ پردی نو تازه نه ورکو هغه سړه ورله ورکو. که ترکاري ورله ورکو نو هغه ترکاري ورکو چې هغه زما خپله خوړل زړه نه غواړي. زمونږ خو مزاج دا دی او مونږ به هم د الله رب العزت نه ثواب تمه کوو. الله وایي نه لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. هچرې به هم ثواب حاصل نه کړئ تر هغې پورې چې کمې پورې دې هغه شی د خدای په نوم نه ورکړې چې کوم ستا خپله هم خوښ وي. ابو طلحه رضی الله تعالی عنه صحابي دی. دا آیت کریمه چې کله نازل شو لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. جناب رسول الله علیه الصلاة والسلام تراغه وی دا الله پیغمبر لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. الله فرمای چې تر کومې پورې دې خوښ شي د الله د رضا لپاره نه قربان کړې تر هغه پورې تا ته ثواب حاصل ول مشکل دي. وی حضور مال خو مال الله نور مړه کړی دی د کجورو باغونه مړه نه کړی دي خو زما د کجورو په باغونو کې یو باغ دی چې هغه زما ډېر زیات خوښ دی. دا هغه باغ نامه بیروحا مسجد نبوي و پخوا دا سی فراخ نو دا کم زی کی چی مین گیٹ دی او دا مسجد نووی نه سڑے رو دی دا حصہ چی وا دا پخوا پدی کی پٹیو پدی کی دا کجرو باغونو نو دا ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ دا بیروحا باغ چی ہو دا بالکل دغه ځای کې دغه گیټ سره قریب چې کوم دغه ایریا ده په دغه کې وو. غالبا 2009 کې چې د حج په موقع باندې او کرستو زین کې نشتا عمره ته تلو یو کس را زما سره نږدې شو وېدا ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ د باغ زې د کتل دې مینا ما ته وی ما په سرور و راضا چې څوک پوه نشي هغه زه درته خیم. خدا داسې وخت و چې دغه ځای خالي و مونځونه شي و نو دونه اخره پورې خلق ډېر زیات نه و. چې لاړو نو قالین چې کوم ځای لګېدلی دی په مزه مزه مزې هغه هغه قالین اوچت کړلو او بیا هغه ځای کې یو نښه ده. ما ته یې دا نښه چې ده دا د ابو طلحه رضی الله تعالی عنه د هغه بیروحا باغ نښه ده. هغه باغ دې ځای کې و. جناب رسول الله علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل وی دا الله پیغمبر خدای وی چې زما په لار کې هغه شی قربان کا چې خپل دې خوښ وي نو ما ته خو دا بیروحا باغ ډېر خوښ دی. نو که ستا خوښي نو زه به دا باغ قربان کوم او دا به خیرات کوم. رسول الله علیه الصلاة والسلام ورته فرمایل ډېره ښه ده وی حضور چاته خیرات کوم. رسول الله علیه السلام ورته فرمایل خپل رشتہ دارو باندې خیرات کا چې رشتہ دار دې محتاج وي غیله اول ورکا. رشتہ دار دې محتاج دي
ستا په خوا کې دي او تریا کاری کې او زکات در سره ده او بل کلی ته اوړي زکات در سره ده نور خلکو له ورکه هغه خپل رشتہ دار دي غریب دي په هغه باندې کېږي د ټول اول حق د هغه دي زکات باندې او شو د رشتہ دارې چې کوم حق ده غبم ادا کې ثواب باندې موشي ورته خپل او قربا او رشتہ دار باندې صدقه کا پاغي باندې هغه باغ صدقه کړه ما عرض دا کو چې الله رب العزت د انسان قربانی قبلې خود زیاده قبلیگی دا اغا انسان قربانی چه کم شیئے خوخ ویو دیئے دا اللہ رب العزت پنار کے خرچ کی اللہ دے منتا توفیق را کی واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.